السلام علیکم ټول ملګرو ته سلامونه. امید چې خبرې څنګه چې تاسو لا پته ده د علي شاه مور چې کوم دی په مفتي سردار اغانی باندې چې کوم هغه ریکشن ویډیو کړی د ډېر ملګري چې کوم دی راپاسېدلی دي او په دغې باندې چې کوم دی خپه شوي دي چې یاره دې مفتي سردار اغانی چې کوم دی جواب ورکړی دی شارټ لیسټ در باندې د دې ګورم چې یاره څومره بکواسې کړی د هغې نه پس بیا خبرې کوو. مفتي سردار اغانی ورته سوی او دا ورته په جواب کې سوی نه راځي. پاکستان کم کم توجہ خبر کم ٹک ٹاکر پاہشا لگڑا خزا دا پاکستان بیٹی کی دیشی کم کم اجاڑو ایو پکی راتا اس باجے شروع کئی لیگی مونگتا چلیش 007 توجہ بدکایو بس نوم دی او از دکړی دی تخپل توجه سره کار ساته د کلیپ سم کتلې ملګرو چیرې سمور بګی دی بکواس کړی دی چونکی لاول کې بدل شي و چیرې دی ته 85 یو کمنټس وګوره. مثال په تور باندې هغه به 1000 کمنټس ولدی به 1000 ویډیوګانې جوړوي او د یو کمنټس په یو ویډیو کې هغه یو کس دومره کنځو لگا شیر علی داسې کوم پلان کې داسې چلو کوم او داسې چلو کوم مختلف قسم نومونه ودی هغه سل منشن کول به واغه کنزل چې بیگم دی هغه کول اوس پکې چې کوم نیوي دغه راغلي دي چې هر مفتیم د دین خلاص نشي چونکی دا ټینګه نشوه او هغه مفتي سردار راغلي چې کوم دی جواب کړو دا به تاسو روده ډېر زیات بکواسي کړه دی هغه پسې چې یار ستان موږ څه غواړو او ته زموږ نه څه غواړي یا ته خپل بیان چې کوم دی سیب کوه امامتي کوه دا چل کوه دا کوه نو ټول ملګر له خواسه چې یار د دې خلاف چې کوم دی راپاسې او دې ته چې څومره بدرت چې کوم دی تاسو وای دغه دې دا کار چې کوم دی غلط کار دی ټیکره دی ځکه چې بده باندې مفتیان هم خپه دي نور عام خلک هم بي خپه دي چیرې دوی چې کوم پهاج ډانسونه کوي کوم چلونه چې دوی کوي نو چې کنده دا بالکل لا کده مفتي سردار غانی چې کوم دې ټیکو چیرې دا د پاکستان چې کوم لور غنده نشي کېدی ځکه نشي کېدی چیرې دا کوم حرکتونه کوي کوم لباس چې دا چې دا خو بالکل دا آوټ کل چې کوم چې بار ملکونه دا غي په شان چې کوم دا لباس وغورځي نو هغه په پاکستان کې چې دا چا نشته او لګ لګ وخت ان شاء الله ډیر زر بچیار مکمل دا بربند ډانس کې لازم تاسو بده ان شاء الله د دې ورځې انتظار کوی دغه دارو ورو باندې چې کوم دی خپل بدل خیار کوي او هغه خیار کوي چې کوم دی شروع کړی دي تاسو لپاره ده او د دې کیمرامن څوک د پاره ویډیو کوزي مو جره د دې کیمرامن د دې د خپلار دي د دومره دومره ګیره چې هغه د له چې کوم دی دومره غټه غټه ګیره پرې کړ او کیمرامن یې کوي د خپل خزي په دغه باندې بس د پیسو سره کار د یوټیوب نه څومره پیسې راځي او زه حیران ده چې خلکو ته چېرې د چینل چې کوم دی کامیاب کړی چا دی لګه دا مونږ تاسو پښتنو لګه چې دوی خلک پنجابیان خو د دې ویډیوګانې نه ګوري نبر اردو زبان والے دیدی ویڈیو گانے گورو ٹول دگا من پختانہ واغی باوجود دمرا سبسکرائبر اغیل روان دی دمرا سپورٹ دا غیر روان دے پلگ وخی چکم دے داغی پیج جوزی ٹول لخواس تے چر دان سبسکرائب کی خط ڈس لائک وتو اسو مچ دیدی پر چینل باندې اثر ورزی گا غپی کوی گا کوشش کوی چار دتوی دا چینل چکم دے رو گورو کمزور کیگی دی وجن وچ کم دے دوی پخپل باندې زلما چی ٹول ملگل لخواس تے چر دی پ مفتی پس اس خبر کڑی دی لگا دے غلط کاری کڑ دے زکا چار اگو تے بالکل صحیح خبر کڑی دی اوس پیسې له پتا سم ملګر یا ویډیو کتلو ډیره زیاته مننه او ډیر ملګر ته کلیپس راځي ان کوچ یاره د دې په مفتي سردار غنی چې کوم دی جواب ورکړی دی بده باندې سبا سکونه دا چې کوم دی ډیر ګنده خلک ته ډیر په هاش خلک ته او د دې سر کې سوګ نه پاش کې سوګ نه کینو دا چې کوم دی پکار نه نو بس یا هو ته دوا کو چې لپک دی دې ته چې دې ته ته نه کیږي نو یاره لپک ته خپل مطلب تندر شي وي او الله پاک چې کوم دی تبو برباد کی تاسو ټول وي چې امين نو ویډیو مو خلای لایک کې شیر کړئ او خپل ملګرو سره شریک کړو په کې چېرې پته وته لري چې یاره خلک به دې باندې خپه شوی دي ځکه چې یوازې زنه بلکې دنیا څومره چې ریکشن ملګری دی هغه ټیل پیرا پاسې دي چې ټول هغه را پاسې دي او دا خبره وته کړي دا جواب یې ورکړي چې یاره ستاده کار غلط دی دا او دا دی بالکل غلط کړي دا هغه در پسې هر څه وي هغه یو خو هغه یو عالم دی یو مفتی دی او اوبه تا ته یو خو ښه خبره کوي ښه خو نه بتاته کوي ځکه چې یاره ستاده کار غلط دی د پاکستان لور نشي کېږي چې د پاکستان کې سوګو سیږي په امن سیږي پښتانه وي خلی باسه چي بدی او جماعت چې کوم دی ټول ملګر له خاصه جره رافاسه دي خلاف اوس پر دې جره معافي دا غنو غوړي چې ته پم پسې سم وې نو وایي.